سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. درې شعره مونږ بدنصیبه نادانانو په څه نه پوهېدو، هسې په تېر وخت مو یو بل سره اظهار کولو، هغه هوښیاره وه که مکله او بې ننګه نه وه، د مرګ له ویرې مې د مینې نه انکار کولو. که زه به هم که زه به نه وم دا یې داسې عادت، هغې به هر ماښام زما په نوم سینګار کولو. زه یو غزل ده، زه د چا په سترګو کې ازغی به یم، سوی د مین زړه اسویلی به یم، مړ که د له غمه اشنا نه شومه، دا واوره تر عمره لیونی به یم. ته مې که دنیا ته ورښکاره نه کړې، بیا به شاعر نه یم هسې شی به یم. ور دې چې د غیرو په لاسونو کړم، بیا به پښتون نه یم پنجابی به یم. وخت که په معصوم رجبر وکړي خو نه بشم بدل زوړ بیټنی به یم. دا چې زما په خوله اوس هغسې خندا نه راځي، په دې پوهېږم چې په ژوند کې به مې بیا نه راځي. دا چې زما په خوله اوس هغسې خندا نه راځي او په دې پوهېږم چې په ژوند کې به مې بیا نه راځي. ښکاري د مینې اخري یو حد ته ورسېدم، ښکاري د مینې اخري یو حد ته ورسېدم، زړه مې اوس درد کوي په خوله مې اوس جړا نه راځي. ښکاري د مینې اخري یو حد ته ورسېدم، زړه مې اوس درد کوي په خوله مې اوس جړا نه راځي. تا چې ویل نن انتظار وکړه درځمه سبا، تا چې ویل نن انتظار وکړه درځمه سبا، په ما کلونه تېر شو یاره ستا سبا نه راځي. دا چا انصاف وکړلو دا چا مناسب ګڼلو، دا چا انصاف وکړلو دا چا مناسب ګڼلو، عدنان بدنام دی نور به کلي ته اوس ستا نه راځي. دا چې زما په خوله اوس هغسې خندا نه راځي او په دې پوهېږم چې په ژوند کې به مې بیا نه راځي. دا څنګه فلسفه وه چې ټول خلک درته حیران شول، دا څنګه فلسفه وه چې ټول خلک درته حیران شول، یادونه مې د زړه نه قافله وه چې روان شول. تا ویلې و جانانه چې دا ستا یم انتظار کا، تا ویلې و جانانه چې دا ستا یم انتظار کړه، اوس پرېږدې شوم یوازې ستا خیالونه مې ارمان شول. ما کړې ستا د مینې جواري وه خو نادان وم، ما کړې ستا د مینې جواري وه خو نادان وم، ما ډېر څه اوس بایللی دي او ډېر څه مې تاوان شول. جانانه ستا د حسن به څه وایم ورته ګوره، زما غوندې د ډېر خلک د حسن غلامان شول. او دا څنګه فلسفه وه چې ټول خلک درته حیران شول، یادونه مې د زړه نه قافله وه چې روان شول. وسلام، ډېره مننه.